دغین بعد د سورۃ البقره. سورۃ البقره د مدنی سورۃ ته مدینه کې نازل شوې ده، او مدنی او مکی د فرقونه موږ بار بار ذکر کړی دي. او مختصر دا چې مکی هغه سورۃ ته ویل کیږي چې د هجرت نه مخکې نازل شوې، او مدنی هغه سورۃ ته ویل کیږي چې هغه د هجرت نه بعد نازل شوې. یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه ته راغی، بیا د سورۃ البقره نازل شوې ده. دا سورۃ چې کوم دی، دا په قران کریم کې اوګه سورۃ هغه د سورۃ البقره، په دې کې ډېر احکام الله بیان کړي، ډېر ناشنا سورۃ ده. یو حدیث کې راځي: البيت الذي تقرا فيه سورۃ البقره، و هغه کور چې د سورۃ بقرې تلاوت پکې کیږي شیطان ورته نشي ننوتی. یو حدیث کې دام راځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قران اوچته قوبه چې کومه ده، اوچته قوبه هغه د سورۃ ده. په یو حدیث کې دا راځي چې ان اخذها برکه، څوک چې دا صورت ولی په دې عملو کې الله ولې جون برکت چي کې، په دې صورت کې الله ډېر برکات چولی دي. او د دې پرې خوده پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قیامت پر ورځ به حسرتونه او ندامتونه کې چرمن ما دا صورت ویلې وي، مرمان ما په دې باندې ځم پوه کړی وي. ولا تستطيعها البطله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي چې کم سړی دا صورت په اهتمام سره وي او په کم کور کې ویلې کیږي، الله دې جادونه په حفاظت کې ساتي. په یو حدیث کې دام راځي چې سورة بقره او سورة آل عمران دا به د قیامت په ورځ د وریځې په شکل کې په هغه کس باندې لپاسي کوم کس چې د دې تلاوت کړی دی او په دې باندې ځان پوه کړی دی. د قیامت په ورځ به دا سورتونه سورې به جوړ کړی په دغه انسان باندې، او بیا به د الله سره د دې سړي په باره کې چې چیرې صورت ویلې ده او عمل یې پې کړی او ځان پې پوه کړی، الله سره به د دې سړي په باره کې بحث کړي چې الله ته وبخه او سپارش او شفاعت به ورته کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. الله پوه دی د دې ټکو په معنی باندې. قران کریم کې به دې شي ډېر سورتونه راشي چې دا غي پاوله کې حروف مقطعات راځي. حروف مقطعات دي توحید: الف لام میم، ح میم، ط سین میم، ط سین، کاف ها یا عین صاد، یا سین، طه. دا ټول حروف مقطعات دي. او د علماو اختلاف دی چې دې څه معنی ده. نو بعضو کوشش کړی دې معنی راویستې ده او ډېر لرې تللي دي، لکه داسې محنت یې کړی دی چې هغه بې دلیله دی. او بازو سویلی بازو سویلی خو صحیح خبره ده ده چې قرآن کریم کې څومره سورتونو په اوله کې چې حروف مقطعات راغلي دي، د دې په معنی باندې صرف او صرف الله سبحانه وتعالی پوهیږي، او دا علم الله چاته نه دی ښویلی. او په دې کې فایده ده ده چې الله تحدي او چیلنج د مکې مشرکانو ته ورکړی دی چې تاسو خو دا وایي چې موږ ډېر فصیح او بلیغ خلک یو، او موږ په قران باندې پوهیږو، موږ په عربی باندې پوهیږو، او موږ بلاغت والی یو، موږ فصاحت والی یو. نو الله په دې قران کې دا قسمه ټکي راوړو وایي چې تاسو د دې معنی موږ ته بیان کړي، او هغوی نه ده بیان کړي او نه څوک بیانولی شي. خو دلته یو سوال دا دی که څوک دا ووایي چې اوس دا څنګه ټکي دي، الف لام میم او یاسین او طه، دا څه ټکي دي چې الله راوړي؟ دا عیب نه دی، د عربی په لغت کې دا عیب نه دی. که یو سړی وایي چې څنګه په دې څه دلیل دی چې دا عیب نه دی، دلیل پې دا دی: که چېرته دا عیب وې او دا کمی وې، نو د مکې مشرکانو به دا خبره په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به بار بار کولې، او دا به او دا خبره به راټینګه کړې وای چې ګوره ستاسو په قرآن کې دا دي، خو د یو مشرک نم نه دي ثابت چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دا تعانه ورکړي، او یې په قرآن کې دا نقصان راویستی، یې دا عیب ګڼلی. ذلك الكتاب لا ريب فيه، كامل كتاب دي لا ريب فيه، الشك نشتي بديكي، الشك نشتي دا كامل كتاب دي دا اللي طرف نراغل دا ويقيني كتاب دي. هدى للمتقين، هداية دا باراد متقيانو. نو قران خو هدایت ته ټولو لپاره، متقین ولې ذکر کړی دي؟ نو جواب داری چې متقین د دې هدایت نه فایده اخلي، نو ځکه متقین ذکر کړی. اوس د دې متقین هغه صفات بیانې چې لسوک دي: الذين يؤمنون بالغيب، دا هغه کسان دي چې ایمان لري په پټو خبرو باندې،
ويقيمون الصلاة أو پابندی دمان زکی ومما رزقناهم ينفقون أو داغ سنا چی ورکڑی دی منگ دویتا خرج کی والذین يؤمنون بما انزل إليک او داغ خلق دی چی ایمان لری پاغس چی نازل کریشوی دی تا تا وما انزل من قبلک او پاغس چی نازل کریشوی دی مخکستان دا و بالآخرت هم یوقنون او پاخرت باندی دوی یقین ساتی گی دا اهم خبری دی بنیادی ایمان پا غیب باندی دا عقیده دا او پاقیده پسی بیا اهم مسئله و یقیمون الصلاه دا پابندی دا منزکی نو دا گوره بدنی عبادت ته موز کول دا بدنی عبادت ته نو صرف بدنی عبادتون ندی مال بم لگه و مما رزقنا و مینفقون اللہوی کمسه چی ما غویل ورکلی دا غیر ناغوی خرچم کئی دا مؤمنانو صفات تی او دا مؤمنانو او دا وچتو و متقیانو اغا صفات تی چی اللہ سبحانه وتعالی بیان کلی دی خالا با ورکی دوی لسه اولئك على هدى من ربهم دغ كسان فهدايتي ده طرف درب ده دوينا واولئك هم المفلحون او هم دغ كسان هم دوي كامياب دي يعني دوي كامياب دي پا دنیا كم او دوي كامياب دي پا آخرت كم فهدايت باني دي الله ده طرف نقول آغا هدايت هدايت تجل الله ده طرف نه آغا لار نیغا لار ده چه آغا دا اللہ ده طرف نخوی شوی لاری او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نخوی شوی لاری آغا بیا هدایت تا آغا بیا نیغا لار ده اللہ دی مکتولو تا دا هدایت نصیب کی وزد دین بعد دا کافرانو تذکیره کی دا صورت پاوله که اللہ سبحانه وتعالی خلق دیگه قسمو دا تقسیم کری مسلمانان وچت مؤمنان خالص مؤمنان بیا کافران او بیا منافقان نو وزد کافرانو تذکیره کی ان الذين كفروا يقينا كسان چی کفر کړی دی سواء عليهم برابر دا پاغوی باندې اانذرتهم ام لم تنذرهم که یره ورکې تا هغوی لره یا یره نه ورکې هغوی لره لا یؤمنون هغوی ایمان راوړي برابر ده که ته کافران یری او که ته نه یری خو دوی ایمان نه راوړي نو بیا دلته یو کس دا سوال کولی شي چې یاره دا څنګه بعضو کافرانو خو ایمان راوړی او الله وایي دوی ایمان نه راوړي نو جواب داری چې دلته مراد ضدي کافران دي کوم چې ضدیان دي الله هغه ضدیان یادوي چې ضدیان کافران ایمان نه راوړي که ته وله یره ورکې او که یره نه ورکې هر چی هغه کافران دي چې په هغوی کې ضد او عناد نشتي نو هغوی کې ډېرو چې دی ایمان راوړی دی ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم مهر وهل دي الله داغوي بزرون أو داغوي بغوغنو وعلى أبصارهم غشاوة أو دادوي بسترقو باندي ناشنا برديدي ولهم عذاب عظيم أو دادوي دبارا لوي عذاب دي نو چې اوس د چا په زړه باندې موري او په غوږونو او په سترګو باندې پردي نو دې ته به حق څه ښکاره شي اوس د منافقانو تذکیره کوي هغه منافق هغه چې په باطن کې یو خبره او په ظاهر کې بله خبره کافر سپا کفر کوي منافق هغه دی چې دې سپا کفر نه کوي دې په زړه کې کفر ساتي او په ظاهره کوي چې ما ایمان راوړی د یری د لاسه او د ډیرو نورو وجو د لاسه چې هغه په خپلو ځایونو کې تفصیلا بیان شوی دی دلته دا مقام د تفصیل نه دی ومن الناس من یقول او بعض د خلکو نه هغه څوک دی چې وی آمنا بالله وباليوم الآخر من ایمان راوړی دی په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې وما هم بمؤمنين او حال دا چې نه دي دوی ایمان والا څنګه دوی ایمان والا نه دي خو موږ ایمان راوړی مطلب دی چې دوی نه دي ایمان والا په زړونو کې صحیح ده ظاهره کې خو چې موږ ایمان راوړی خو په زړونو کې الله ایمان نشتی یخادعون الله والذین آمنوا دوی
دوکه کوي د الله سره او دا کسانو سره جیمانې را وړی دی. وما يخدعون الا انفسهم او دوی دوکه نه کوي مگر د خپلو ځانونو سره. وما يشعرون او نه پوهیږي. د منافقانو دا سوچي چې زمونږ الله دوکه کړو, مؤمنان هم دوکه کړو. الله وایي نه, په حقیقت کې دوی د خپل ځان سره دوکه کوي. فی قلوبهم مرض, په زړونو د دوی کې بیماری ده. بیماری د شبهاتو په کېم ده او بیماری د شهواتو په کېم ده. الله دې موږ ساتي. فزادهم الله مرضا, بس زیاته کړي ده الله بیماری د دوی. د دې یا خدا جمله خبریه ده, مطلب چې الله دا خبر ورکوي چې هغه د دوی په زړونو کې خاصم هغه بیماری وه. الله وایي د منافقت هغه خو د قرآن د نازلېدو سره ورو ورو د دوی هغه بیماری هغه الله ښه ډېره کړه. او یا دا دي خیرې, فزادهم الله مرضا, یعنی دوی خو بیماران دي خو الله دې ښه بیماران کړي. ولهم عذاب الیم, او د دوی د پاره دردناک عذاب دی. بما کانوا یکذبون, په دې وجه چې دوی همیشه دروغ وایي. و اذا قیل لهم, او کله چې وویل شي دوی ته لا تفسدوا فی الارض, فساد مه کوئ په ځمکه کې, قالوا ویدوی انما نحن مصلحون, یقینا منگا اصلاح کون کیو. منگا خوی جوڑ جاڑی والیو, جوڑ جاڑی دوی سنگ کئی, یعنی مطلب چی منگ دا کافرانو سرم روگا دا, دا مومنانو سرم روگا دا. نوی دا طول لوی اصلاح کار خوی منگا روان کرده, حالانکه دا طول لوی فسادیانو دیزی خبر بیال تولا دا غزی بیال تولا. دا خود منافقانو غٹ صفت تے چغل خوری کول, دروغ بدروغ قسمونه, غدر او خیانت, دا خو بیا عامی نخی دی چې دا په وړو منافقانو کې مشتی او غټو کې خداشتی او شتی. اگر که دوی په غټ منافقت کې اخته و چې هغه کفر دی, ځکه چې په زړه کې د هغوی ایمان نو, نو دلته دوی دا خبره کوي چې موږ اصلاح والی. الا انهم هم المفسدون, خبردار یقینا دوی خاصم هم دوی فساد کون کی دی. ولیکن لا یشعرون, مگر دوی نپویگی. و اذا قیل لهم آمنوا کما آمن الناس, او کل چی ویلش دوی تا ایمان روڑی لکه سنگ چی ایمان روڑی دے خلکو. خلکو نمورد صحابه کرام دی, یعنی کله چې دوی ته وویل شي چې بھائی هغه ایمان قبلی کوم چې صحابه کرامو راوړی دي, سه ایمان به تاسو راوړی. دې نه دا خبره یاده ساتي چې معیار د ایمان د تللو چې بھائی کوم ایمان الله قبلی او کوم نه قبلی, هغه داری چې ته به صحابه کرامو ایمان ته ګورې. او دا دلیل په دیم دی چې ټول صحابه کرام هغه جنتیان دي او هغه اوچت مؤمنان دي. قدوی به سوي قالو نوی دوی انؤمن كما آمن السفهاء, اي من ايمان راوړو لکه څنګه چې ایمان راوړې دي کمقلانو. ګورل صاحب کرامو ته کمقلانو وي. او دا د دوی رونه نن سبا مشتي د شیعگان روافض او څوک چې دا وی په لار روان دي او صاحب کرامو به خبرې کوي, نو دم د منافقت په لار روان دي او داغه منافقانو په نقشه قدم دي. پوخانی منافقان هم صحابه کرامو ته کمقلان ویل. او سوال داری چې ولې ورته کمقلان وی, نو جواب داری چې دوی چې دا سادګان دي, وایي موږ ایمان راوړی دی او خپل مال هم په الله قربان کړو, په دین هر څه قربان کړو, بچی هم قربان کړو, ښځې هم قربان کړو, ځمکه هم قربان کړو. دا خو کمقلان دي, پوه خلک خو موږ یو. دوی سره هم زموږ کار روان دی او د دوی سره هم روان دی. هر طرف ته موږ خلک خوشحاله کړي دي. نو ګورو صحابه کرامو ته به کمقلان وي. نن سبا کومو کې چې د منافقت ته صفات شتي, هغوی د دیندار خلکو ته کمقلان وي. وی دی زمانی تو گرو, 2020 تو گرو, او د دوی دی خبرو تو گرو, د دوی دی مسلو تو گرو, د دوی دی لباس تو گرو, د دوی دی گیری تو گرو, د دوی دی عبادتونو تو گرو, خاندی پا گوی پوری. نو دا صفت منافقت تی پا دیندار و خلکو پوری خانده کول. الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون,
خبردار یقینا دوی خاص هم دوی کمکلان دی مگر دوی نپویگی و اذا لقوا الذین آمنوا او کله چې یو ځای شي د هغه کسانو سره چې ایمان یې راوړی دی قالوا آمنا نو وایي دوی موږ هم ایمان راوړی دی مؤمنانو ته به یې دا ووایي وإذا خلوا إلى شياطينهم أو كلتش جداش يخبلوا شيطانان ملقروا سرادا شكل بخبلوا منافقان وبسلالوا يابا يهود وبسلالوا قالوا بيبي إنا معكم من خطاس سريو إنما نحن مستهزئون يقينا من طوغ كونكيو مؤمنان بوري یعنی دا اوس موږ مؤمنانو سره چې ټوغې دي چې هغوی ته وایو موږ ستاسو ملګري یو په الله باندې ایمان دی ایمان موږ نه راوړو هغوی پورې خاندو الله یستهزئ بهم الله ټوغې کوي دوی پورې او دا صفت د الله دی الله ټوغې کوي دوی پورې ځکه چې دوی ټوغې کړي دي خو د الله ټوغې دي سنې څنګه چې د انسانانو دی دلته موږ دا وایو چې الله ټوغې کوي په هغوی پورې څنګه چې د الله ده شان سره ښایي او هغه به دسې په دې طریقه باندې لکه وضاحت دپاره دا خبره کوو سورة الحديد کې دا خبره الله بیان کړې ده یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیهم وبأیمانهم په هغه ورځ باندې په آخرت کې به الله مؤمنانو له رڼا ورکړي خاص رڼا دغه رڼا په رڼا کې به دا خلک په پولیس سیرات باندې وړي نو دې منافقانو له به هم الله ورکړي چې کله د پول دې منځ ته ورسي اگر انا به دوی سره ختم شي دوی به د مؤمنانو ته چې کوي موږ ته صبر وکړو موږ ځان سره واړو موږ استاسو ملګری وو موږ په دنیا کې تاسو سره وو او ته کم ځي کوي تاسو دنیا کې موږ سره دغه ټوګه دې چله پوری وکړه یعنی دوی خوشاله او چرته کیو او یو بل ته وکړو د قیامت پر ورځ به خوشاله جوړه وګوره په دنیا کې موږ دوکې دړکې کړې دي الته بچ شو دا د اوس په آخرت کې د مؤمنانو په صف کې ولاړ اوس به جنت ته روان شو الله یې پرېږدي سه وخته پورې زه پرېږده ولاړ شي رڼا ولم ورکي دغه خوشاله شو چې زه په پولیس سیرت باندې بوړ چې پولیس سیرت ته راورسېږو هغه رڼا ته الله ختم کړه ځکه چې هلته دوی ټوغې کړې وې په مؤمنانو پورې ویمدهم فی طغیانهم یعمهون او زیاتی دوی لرا په سرکشۍ د دوی کې چې پریشان وي یعنی دوی سرکشۍ دي الله په دې سرکشۍ کې پرېښودې دي او ښه پکې دا سرکشۍ ډېره شوې ده حیران شوی دی پکې ګډوډ شوی دی پکې دا سزا ده الله طرف نه